رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چه وفات شو حضرت بلال مدینه منوره پریخوا و لارو شام تا او دائه وی چه زه پا دی مدینه که اسی دم دیده پارا چه زما محبوب پکیو اس چه دی وفات شو زه مدینه که چکو لارو مدینه تا بنارا سه زمانه پس حضرت بلال خوب ولیدو و رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم په خوب کې ولید ورته وی چې او بلالا یا به ما نه خوځېدې نه او یا چې زه وفات شم نو زما زیارت تم نه راځي سهار چې بلال راپاسېد نو د شام نه مستقل سفر وکړو د مدینې منورې مدینې ته راغې اهل مدینه او کې आवाज وشو چې بلال راغله بلال بانگ وایا هغه ورته وی چې ما خو د حضور صلی الله علیه وسلم نرستو قصد کړی دی چې بانگونه بنوي زکا چې ما بچی بانگ وی نو سردار کونین صلی الله علیه وسلم به مخامخ ناستو او اشهد ان محمد الرسول الله تا بچ زر عالم نو ما به بیا ورته اشاره کولا جازد چا د پیغمبرای گواہی کوما اغا د مخ مخ ناست اوس بزد حضور نرستو اشهد ان محمد الرسول الله تا چراشم نو اشاره بچا تکم لہذا زبانگونا نو کورنا حضرت عائشه جواب راولے گلو چې بلال ته وایي چې بانگو وایي چې لغوندې یاد د رسول الله زاره بیا را تازه شي مجبور شو حضرت عمر فاروق هم مجبور کو منبر ته وخدو اذان شروع خو چې اشهد ان محمد رسول الله ته راورسېدو او محراب ته وکتل نو سردلان دې راوغورځېدو د منبر نه او ټوله ورځ بې هوشه پروت عزیزان دی مقام کې د کار خبر ادا و رہی چې پیغمبر په خوب کې بلال تویلی چې ته زما روزې ته ناراضه نو دا اصحاب زواهر چې دی اوس دا وایي چې پیغمبر په خوب کې ورته ویلی نو خوب خو په باب د دین کې دلیل نه دی خوب حجت نه دی پیغمبر خوب کې بلال ته وی او بلال سفر وکړو رااله لہذا سفر د پیغمبر زیارت ته جائز شو نا زکه چې خوب په باب د دین کې دلیل نه عزیزان او علما لیکي چې خوب په باب د دین کې دلیل نه ده دا خبره صحیح ده لیکن د صحابي دا مستقل سفر د شام نه مدینه منوره ته او په نیت د روزې مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دلیل نه ده د صحابي سفر دا په باب د دین کې دام دلیل نه دی بلکې دا مستقل دلیل دی ځکه چې اصحابي مستقل سفر کول دلته یو د دین بل ضابطه او قانون د دین ضابطه عزیزانو خو ډېرې دي اوس ابله خبره ده چې مونږ په کوم ملک کې اوسېږو اغه ملک کې د دین د ضابطو ایس وقت تاسو وګورئ نن یو میاشتو شوا چې په پیښور کې د عیسایانو جلوس وته او په امبارونو لټریچر د عیسایانو تقسیمیږي په امبارونو او په هغې کې صفا لیکلي چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی بی بی مریم نعوذ باللہ دا خدای خزا دا زکریا علیہ السلام یہودی دا عیسائی لٹریچر دے او برملا تقسیمی گی نن پا کچرائی دروازے کی سلور عیسائیان خلق انی و او دا چوکیاتگار تانے تیرا وست سچلو کو پولیس وی منگ سرا
قانون نشته چې موږ دوی پکې گرفتار کړو کمه د فعلان زکه چې مذهبي لٹریچر باندې ایس پابندی نشته مذهبي پرچار باندې ایس پابندی نشته کسوک د کفر تشیر کوي کسوک د منافقت کوي کسوک د شیطانت کوي کسوک د قادیانیت کوي کسوک د بهاولیت کوي کسوک د چکرالیت کوي اوس یو بل لعنت بهاولیان ایران شړی لګیا دی بهاولیان هم د قادیانانو غوندې یو فرقه ده ځان له یو د مور میړه پیدا کړی دی چې دا پیغمبر دی نو بهاولیان ایران شړی لګیا دی هغه بهاولیان بم پاکستان ته راځي تیر ورځو کې یو بل پیدا شوی و چې زه پیغمبر ما خیر دوی ونیو چې جیل کې واچولو نو ما شو نه ډېر تنګ تاسو خیال راغی دا زموږ ملک دی دا زموږ ملک کې د قانون حال دی که تاسو خیال وکړئ کله نه چې دا الیکشن شوی دی نو وزیر اعظم وغیرہ جوړ دی نو زموږ صدر صاحب د خولې نه بند دی اسلام نامه نه یې اورېدلی که اورېدلی نه دا زموږ د ملک اسلام داسې و لکه یو سړی وعدې وکړو نو یو شپه یې کور تېره کړه نو لاړو هندوستان ته چې لاړو چې څه موده پس راغی نو درې زامنې شوي وو سړی وې ښځې ته وې دا لا څنګه چل دی بیړه دی غرکش هغه سړیا دا تا دلته نه وې وخت تېر کړی یو شپه دې کړې وه کنه دا یو زوی مې د هغې نه شوی دی ویل دا دویم ویل دویم مې بیا ته په خوب کې لیدلی وې ویل دا دریم بس که دومره باریکا تو پسې څله ګرځې نو د ده اسلام دغه چې بس الیکشن مې وکړو وزیر اعظم جوړ شو وزیران جوړ شو به دغه اسلام وکړه دا زموږ د ملک مسلمان ما ولیده ستاسو حرکتونه بلوچستان کې مې اووه ورځې تېر کې څلور پنځه سوه میله مربع میل کې وګرځېدم ما ستاسو ټیوبویلونه مکته ما ستاسو سرکې مکته دا تاسو چې په ریډیو په ټي وي باندې چغې وهئ چې بلوچستان ټولې ترقۍ موري دیخوا وګورئ سوی هغه ځای دی چې کوم ځای نه سوی ګیس راوځي هغې ته څه وایي سوی سوی د هغه ځای نامه ده بلوچستان والاو نه په 200 کیلومیټر کې دی زه په پېښور کېم زه 1200 میله لرم 1200 میله لرم مال را رسیدلی دی او د بلوچستان خلقو ته تر ننه نه دی لګېدل د هغې د ملک پیداوار شی هغې ته نه دی لګېدل اوس یې راوستو بنګلو ته نو چې بنګلې له رواني که د چا غریب کور په مخه کې راغی ورکړې ور بې کي کینې اول به بنګلو ته ځي بیا به رستو غریبانو سره کتې شي د هغه ځای خلق یو یو سړی په جمی او واورې چې وشي د شل شل زرو روپو کولاو لرګي سوځي هغه د ملک پیداوار ورته لاملو شوی نه دی د خپل ملک پیداوار دا هغه زموږ د ملک ترقیاتي سکیمونه دي چې زموږ ملک په تړاکه روان دی زموږ ملک په تړاکه روان تاسو خیال راغی دی نو عرض مې دا و عزیزانو چې که تاسو خیال وکړئ د اسلام نامه اغستل بس پرېښودې شو ځکه چې اسلام یې دغې ته وی بس دا راغی نور ورپسې څه غواړي نور باریکاتو پسې به نه ځئ دې ته اسلام نه وایي دا مسلمانی نه ده عزیزانو ټوکې مه کوئ د خدای د عظیم قهر په لپیټ کې برا شئ د خدای عظیم سیلاب مخې ته برا شئ اسلام سره ټوکې مه کوئ قرآن سره ټوکې مه کوئ دین سره ټوکې مه کوئ تباہ بشئی غرق بشئی رسوا و ذلیل بشئی دوی خواسم شرمی دلی دی مونگ بم او شرمی گو پا شرم لکه چه دوی پا شرم خودی نا یو سڑے چه پا خزے و لورو نشرمی گی ابا پا بل چو شرمی مونگ ام او شرمی دنہ ہو سو کلرک دے اگا پا شرمونو شرمی دو خزے پا سیکل زان پسی سورا کری زما عزیزانو اگا امتحان چې دا الله درازي کول د پاره ابراهيم عليه السلام باندې راغله او د صحابي مستقل سفر دا حجت ته
قرآن کریم کے انی ارا فی المنام بیاد پیغمبر پا خارج کے دغا نقشہ جوڑول بچے را سملول او پا مرے ورطا چاڑی خول دا دلیل دا دے دے چی دتا خدای ویلی چی بچے حلال زکر دا پیغمبر عمل چی دے اغا بغیر دا منشا او دا حکم دا پروردگار ننی بلدا چی دا پیغمبر خوب دا هم وحی دار چا خوب دروغ کے دیشی غلط کے دیشی واحد ہستی دا پیغمبر وی چی دا پیغمبر خوب چی دے دا هم وحی من اللہ دغا وجہ دا چی علماء وی چی حدیث دا هم پا حقیقت کے دا خدا کلام دے زکا چی پیغمبر ما ینتقو عن الہوا ان هو الا وحی یوحا پیغمبر دا زانا یو خبرم نکی بلکہ اغا وی چی تورت وحی شی نو خدا پاک دے دخپل و مرضیات و توفیق را کی آو دے امتحان و ابتلان دے خدا پاک و سات عزیزانو زا سلور رضی کے کوئٹے والا و دیر تن کرے نہ جلسے را باندی کری نم دماغ کار کئی اور نم سینہ کار کئی انشاءاللہ بلی جمعہ تو بیا سوچ رو جماعتی ٹیم خدا تا ٹول او رز دے نہارا تیرا گا خدا ہم خوراک سکاک نہ کئی تا دا اللہ پہ یو صفت کے ذان شریک کرے ہو خوراک سکاک نہ بے نیازا تام دا خوراک سکاک نہ بے نیازا وقت تیر کرے دے دا غا وقت کی چھے چھوے نو خدا پاکی کم دے جبریل تا حکم شوے ملیکو تا جو گرز یو درو جماعتی پا دیرو سیزنو کے دا جنت ساس کی ورطا ہو عزیزانو عرض میں دا غرز دا مشقت کوا محنت کوا کار کوا کار دی نہیں ادو سا رو جب مشغولے پتاشونو پچیسیانو کرمبوڈوناو پا دیا رام توبونو برو جے نمشغول علماء لکی چی غیبت بنکے پا رو جا کی با پردی بد نوے لکا سنگا چی پا خوراک رو جم آتی گی پا رو جا کی دکھا چا غیبتو کو بازی علماء مذہب دا دے چه ده چه بد ده پا روجه که اوه روجه پی ماتی نو مونگ تول او رد روجه بم بد ده و فلان ده و جنه سوچ کوه عزیزانو فکر کوه خدای تا پا کی رجوع شی تلاوت کوه اللہ نا چا پا خوب کی لیدلے و چه یا اللہ تا پا چه دیر خوش آلی جزا آغا کارو اللہ ورطاوی چه بی تلاوت القرآن زد قرآن پا تلاوت دیر خوش آلی نو چه خدای ذات پا کمشی دیر خوشحالی گیا کار دیر کوا رو جده ده قرآن تلاوت پا کی کوا که پا خپلا ندر زیز دای کا نشیز دا کوله سو کی چی وی تو ور تناس تو ساو آو را بلده چه رو جماعتی ده دا یاد لرهی عزیزانو دا باز دکانداران اگر باتای دا خوشبویا دا دکانونو که لگوی دا اگر باتای لگے چی دا چاس پیگ موتا ننواتو نو روجہ پی ماتش یا دا سپیلنی لگے کولو والا دے خار کے دورزی گرزی دا سپیلنی دی چی قصدن پا دکان کی یا پا کور کی لگے اکڑا او لگے دا سپیگ موتا ننواتو نو روجہ پی ماتش وقت کے دارو اچولو سر روجہ ماتی سترگو کے دارو اچولو سر روجہ ملیان دیر دی اللہ دے امان راکی صحیح مسلک دا علماء دے و بند دا دے چی بیمار ہوئے و پستنہ ٹک کے دے نو پستنے والو باندے روجہ نماتی ما پا خبرہ پوئے گئی ستنے والو چی ڈاکٹر در تا ستن اغا ستن کا پا رک کے وا او کا پا وحا کے وا روجہ پہ نماتی اس چی لارشی تا پوس گو کے وی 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 سنگا نماتی دارو چی دنہ نلارشی نو دے یو مثال ہو دو مہدی دی دو یو مہدہ دا خیٹے دا او یو مہدہ دا دماغ دا دوارا مہدی بندی کم شے چی دا خیٹے مہدی تا دنن نی تلے نو روجہ پی نماتی پا خبر پوش ہوئی او کم شے چی دا دماغ مہدی تا دنن نی تلے نو روجہ پی نماتی یو ذات دا شی دنن تلل دی او یو اثر دشی دنن اتلل
ستنه دارو چی دی داغه بزاد دارو دنن امیده تنزی اثر لارش لکه گل سره بوئی کی او روجه پی نماتی دی پا یخو بو پوری که اولان بی او اغا اثر او یخوال دنن لارشی روجه پی نماتی دی نو داسی زاد دشی چی جوف دا دماغو او جوف دا معده تلار نشی پا دی روجه نماتی دی ما پا دی خبرو پوئی گئی نو عرض می داو چی تش پستن کار که دا روجه پی نماتی دا دا علماو او علماء دیوبند تحقیق دا دو درین یاشتو ریسرچ نا بعد دا فتوه مولانا شبیر احمد عثمانی مولانا اشرف علی تانوی مولانا حسین احمد مدنی مولانا مفتی کفایت اللہ مفتی ہند مولانا محمد شفی مفتی پاکستان دا دیر طول متفقت اور دا فتوه دا چی پستن والو رو جا نم اس علماء چوی چه نما تیگی خو بلا داغی پا سر شوا نو تازان نصد مولا دی پیازا زوی جوڑ کر ہے دی چالکا ما تیگی ما تیگی کمولیان اس ما تاوی چه پا بوس کلو رو جا نما تیگی واللہ چه پا دی ٹکی ہو سکا خبرہ لگ چه اغاوی چه غرمی ٹھین کی یو کٹوری و بو رو جا رو جا نما تیگی نما سکار دے چھ کم غم دا بل چاپ سر دے کار میں سدے چھ خپل سر لوئے لوئے علماء و اتقیاء و بزرگان و دا دین فتوہ ورکرا نزمازی مواری ختم شد اس علماء و فتوہ ورکا چھ روجا دا زمازی مواری ختم شد زبا روجا نیس کمی انلی و مجرم بے علماء و فتوہ ورکا چھ اختار دے کما روجا انلی و انو دا شیطان روجا بھئی زکر چه ده فتوه خلاف ورزی ده نو کم شه چه ده بل پسری تا پس بلا اختای چه آغا شیخ پل سر لرم سترگو که دارو اچولو سرا رنجو اچولو سرا روجه نماتی غگونو نبه احتیاط کوئی عزیزانو داد روجه متعلق یو سو خبری وی بلا خبر دادا چه ده روجه ماتی تین لک سو چکے پا دغا وقت که دا شیخکی چی پا دی جیماتونو که زن نا چودریان جوڑ کری نور پریوزی شپا روخی جی دی گرائی تم گوری و داسه اسمان تم او خلق دا دمخت گوری چی و خدا این از با دی کلوی چی ما خان دست الکت تس ماهر فلکیاتی تا عالم بلوقاتی شپا پنیزورا خطل تشیعه تا خود شیعه و مذب ده چه تیاره رو خیجنوالا برو جماعته دیخوا او گوره نور پریوتو او دا اسمان پا دی کنگره کی او تور تار دا شپیخ کارش باز پا تکی برو جماعته بانگیانو تا که گوره کنا نو چه پا پاوبانده پا او ماخامی نو ترونی مو پوره بدوی بانگو نوی سارو گو رئی کن دا سلور نیمو نا پی شورو کی نو تر پینزو پوری بانگو نوی یا دا سلورو نا تر سلور نیمو پوری بانگو نوی دا گو تبا نگو رئی بار وقت با پی جنے رو جماعتی دا پارا آزان شرط نده رو جی بندولو دا پارا آزان شرط نده سارو گو را چه دی طرف کی سپینا کر خخکارا شوا رو جا بند کا ما خام دی طرف کی تورا کر خخکارا شوا رو جا ماتا کا حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حضرت عائشہ روایت تے چا اللہ دے رحم پاگا قوموں کی چکم پرو جم رو جی بندوں نو ٹین کی تاخیر کئی تاخیر دا مانا چی تر آخر سبا خطو پورے خوراو اس کا وہ ایک ہی تر سپورے تر سبا خطو پوری خرس کا اور رحم دے اللہ پاگا چوکی چی درو جماعتی پٹین کی تلوار کئی ہاں یو وقت کی بلگ احتیاط کئی چی اگا اوریز اوریزی ٹیم کی با احتیاط کئی زکا چالتا دشپیر اناو تیارا پتا نہ لگی دا دین سیواس نور پریو چی نور غائب شو دے طرف طور پس شپرا خطلی بدا دشیو مذب دادے چی دادے بی بی عائشی روایت تے او بی بی عائشه سره د شیعه دشمنی ده
بی بی عائشہ ویلی دی چھو روجہ پا تاخیر بندوئی نو دوی پا درے بجے بندی روجہ زر کلاوئی نو دوی زمونگ در روجہ ماتی نم پینزل لس ملتا رست روجہ ماتی ما پا دی خبر پوئی دی دا اوقات تی انشاءاللہ کسپاتی بیا بشی بلا خبر دادا چھو روجہ د پیر پشپا میاشت عام طور لی دلے شو نو پیر پیر 29 راجی د پیر وز 29 شو د نه شپا 30 شو د نه پشپا با میاشتا گوری د پیر پا ورز روجی نیشتا خان پوشوئی زان ندغا مجوڑا وی چار کانی کمی کی او دا غزه لگا مخ کی نیسی کچا دا شک پا ورز رو دا پیر دا ورز رو دا شک رو جم نیشتا ما پا خپلا دا پیر پا شپا دا رنبایش پی میاش پا کویت چمن کیلی دلی ما نور کل دا خلکو بارتو پرتو دا الال کمیتا دا حکومت کمیتی خوزاد منم تاسو پوشوی پا خبر آخو منم آخو دا غزه لوی خلق ده دننا پا کلب که ننستی چایونا گپی لگه تلیفون ور تفروتی خواه کم زیلی دلیشه خواه گورو با غرب بند بیاده چه تاسو پا ایمانو ایده جماعت که سمرناستی تاسو ده حلال کمیتی تلیفون نمبر معلوم ده معلوم ده یا که تاسو میاشتو گوری چالا بوایی چه حلال کمیتی کراچه تا اطلاعو کن اپری دا آداس شهر ہے لکه ده حکومت یو گلنجی غگی ده اسلام نو دغا سه ده اسلام یو گلنجی چه ده آغا سه بدا حلال کمیتا ایم یو گنگرو ده گلنجی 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 اس پا کسشتا کنیتا خو گلنجی گلنجی غگی گی ده پریدا خبره ده ستاسو زمون نو ده پیر پورز شکی رو جم نیشن خبره ده پا نهی او چار شمبک ده نهی پشپا ما خام نرستو پیر ورس چه تیره شی دنه هشپا زبم زمانور برگری بای قصخانه قاسم علی خان جماعت که کدنه پشپا میاش تولی ده اغزیتا بزان را رسو ما پا خبره پوئی گئی اغزیتا که آنه هشپا اونلی ده او سوکور تا گوریم نه نو مجبورن برو جگوره بیا چار شنبیت نزی ما پا خبره پوئی گئی زکر چه دا اختر میاش با پاتیشتم رو باسی نو دا رو جم دا نه پشپا مهربانی او کئی کنا اختر کم چگو امی جوڑی کری که دا باره نی گوره غوبل و راخلاسی دا دیکلو نبا پلارو پا ٹانگو پا دغکیو راخلاسی چی جی پلانی زی کی میاش نی جلی نو خدای تاو گوری چه دا نه پشپا ور تا سکه چه دا پیر پشپا ور تاو گوری دا یو سوال ده عزیزانو دا دے دا سے مثال دے لکہ یو حدیث کے راغلی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ تاسو سفر بنکوئی مگر درے زیونو تا یو مسجد حرام یو مسجد نبوی او یو مسجد اقصا ده ده دره زیونو نسیوا بل زیتا پنیت ده سفر تلل ده حرام ده که ده علماء محدثینو اس دو دلی دی یو دل داوی چکا یو سڑه ده ده دره جماعتونو نسیوا هر زیتا نیت ده سفر که دا بنا جایز حتی که کده ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزه مبارک تم پنیت ده سفر مستقلن زی ندام حرام لکه چه حدیث کرا گئی بلدل ده آئمه محدثین وائی چه نا ده حدیث پا مراد زان پوئے کا حدیث کرا گئی دی چه شد در حال با نکی سره مگر دری جماعتونو تا اغا مسجد حرام مسجد نبوی و مسجد اقصا ده ده دری جماعتونو نسیوا بل جماعت تا پنیت ده سواب سفر کول دانا جایز دی زکر چه ده دری جماعتونو نسیوا نور طول جماعتونو یو برابر دی
کہو سڑے دا وے چ زم د دلی پ جامع مسجد کے جمعہ منس کو دا سفر ناجائز زکدے چ د بابت خان سے جمعات کی د جمعہ منس کول او د دلی پ جامع مسجد کے د جمعہ منس کول دا یو برابر دی. نو پنیت د سفر بل جمعات تتلل ناجائز دی. پیغمبر مراد دا دے اما پنیت د سفر تجارت پسیتلل چاخ پلوانو ملاوی دل آسیتلل د رسول اللہ رو زیت اتلل دا ټول جائز دی. آئمہ احناف چی دی اغیوئی که گورا